عرض و التماس. عرض و التماس چې تل شي درخواست پیشګي کول کنه یو خبره مخکې کوي چې ته درخواست نه وتل شي غوښتنه کول. قرآن حکیم خدای لم یزل کا ازلی اور ابدی کلام ہے. قرآن صدا دا دی اللہ تعالی همیشه راسی کتاب ده و همیشه پوری بوی. لم یزل خو وخت تیر شي څه ختمی گنا کنه نه ختمی دن کا. لم یزل مانا ده نه ختمی دن کا ذات. ازلی دی تل شروعی نہیں ابدی مانا سے بیا ختمی دلی نہیں. جو صرف ایک معجزہ نہیں تو صرف دسینے سوا معجزہ ہی بلکہ حق یہ ہے حق خبر دادا کہ ہزاروں لاکھوں معجزوں کا مجموعہ ہے. د زرګو لاکھوں معجزو جمګټه د سیدا جامع دیر کی. اس مختصر سی کتاب نے دی مختصر کتاب 13.5 برس کے عرصے میں درلسنیم سوکول پارسی کے دنیا پر پوری طرح واضح کر دیا. دنیا تدا خبر و خیالا کہ اگر کسی نبی کی تصدیق کے لیے زندہ معجزہ دیکھنا ہو کدی و نبی صدقت د پارا ژوندۍ معجزہ چوک لیدل غوړي کنه تو یہی قرآن کریم ہے. پیغام دا قرآن مجید دا جس کا ہر شوشہ دی والا ہر زبر زیر نکتا غڑواندہ دی والا کم شوشی سے دی سینکڑوں برس گزر جانے کے بعد بھی یہ سونو کلونو تیرے دل نبادا اسی طرح محفوظ ہے. مغشوندی محفوظ دی جیسے خدا کے آسمان کا سورج اور چاند لکه څنګه په اسمان کې میرے سترګې او ګمکۍ محفوظه ده. نوع انسان کی عام نظریں د انسانانو عام نظیرونه چې دي کنه اگر اپنے اندر متانت که خپل ځان کې مضبوطی پیدا کی سنجیدگی معنی سیریس والا ټوکی نه نخری نه بلکہ رختیاو په نظر سره تو وګوري اور انسان پسندی کی روشنی رکھتی ہیں کہ دود انصاف نظیر ولری کنه تو بیان کردہ حقائق سے سرمو بھی اختلاف نہ کرے گی. تو بیان کردہ حقائق سے دکم بیان شوی حقیقتونه دی کنه سرمو هیڅ کله بھی اختلاف نہ کریں گی. اس اختلاف بنا کوي خودو خسترګو باندې پټای لګی دلی کنه لیکن حقیقت یہ ہے حقیقت دا قرآن حکیم کی طرح دائرہ رسالت کے اس مرکزی وحید کی زندگی بھی ہزار معجزوں کا خزانہ ہے. ای قرآن غنی دی پیامبر علیه الصلاۃ والسلام له کومه زندگی ده کنه نو دو دی زرو معجزو خزانه ده. پیامبر سن زندگی ډیر عجیبه ده. څوک په سوچ وکي جس پر مقدس کتاب نازل ہوئی دی چو بنے دا پاک کتاب نازل شو مقدس چشتل شی پاک. اگر کتاب اللہ کی ہر آیت مستقل معجزہ ہے کدی قرآن والا ہر آیت ذات معجزہ جڑی گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مقدس کا ہر کارنامہ بھی مستقل آیت ہے. د پیغمبر علیہ السلام د ژوند ولا هر کارنامه دا یو څه د نشانه د آیت ته څه د کارنامې کړي د سازي کې غاړ بهادر پهلوانانم شکیدلو جی بریکی واهلو نو شو مخته کېدل جس کی نظیر سے دنیا سراسر قاصر ہے. د هغه مثال نه دنیا څه ده کمزوری ده کاسره ده نشي کولا سي مثال چوک نشي راوړای. اگر اللہ تعالیٰ کی کتاب کا ہر نقطہ اور شوشہ آج تک دنیا والوں کی دست برد اور ترمیم و تنسیخ سے بالکل محفوظ ہے. کدی کتاب اللہ ہر نقطہ شوشہ نہ پوری دی دنیا و خال کو دی لوس نہ محفوظ ہے. دست برچش تیل شی کٹکول یو شی کی کٹوا کول سکه کله زیاتای کله کمای ترمیم تنسیخان دی تیل شی زون نور کی چوک زیاتای کول شی نور کی کمای کول شی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات پکیزہ کا ہر سانحہ اور واقعہ بھی دنیا کے سامنے آئینہ بنا ہوا ہے. د پیغمبر علیہ السلام دی پاک ژوند ولا هر واقعہ قصہ دا هم دنیا د پاره وا اینا جوړ شي زدي کې ځون قتل شهر سړی سموت څه درجه کې روان یو. قرآن پاک کی آیات پر غور و فکر کے بعد قرآن پیتونو بنی کا فکر سڑا ہوا کہ اگر کوئی مبصر آخری فیصلہ کرتا ہے کچوگ اخیری مبصر وی رائے سکیم کئی مبصر نوتل شاہ پی سالہ کئی کہ لا تنقضی عجائبہو کہ اس کے عجائبات ختم نہیں ہو سکتے. دی قرآن والا عجیبہ خبریں او نئی خبر دی ولا ملغلری نه ختم کی د سمندر د سمرونه ربوسی نوري پکې ډيري. تو رسول الله صلی الله علیه وسلم کی معصوم زندگی
और मुआजिज़ाना अखलाक का मुताला करने वाला भी इंतहाई फ़ैसला ही सादिर करता है که د پیغمبر سره معصومه زندګۍ وکړي د هغه له داسې اخلاق وکړي چې ډېره جزونکي غونې وو مطالعه وکړي نو آخر به دا فیصله ډایرکټ سړی کوي که نه لا تنتهي غرائبه اس کے غرائبات کی کوئی انتہا نہیں د پیغمبر علیه السلام د بهترینو خویونو عادتونو هېڅ انتها نشته دومره ډېر عادتونه او دومره ښې خبرې پکې ورکې وي